يعني اسم فاعل هذا شنو عمل كون وصحة التكليف وصحة التكليف تعتمد على هذه الاستطاعة. تعتمد معنى تتوقف. صحة التكليف ده موقوف على هذه الاستطاعة فدب استطاعت بندي التي هذا استطاعت هي سلامة الأسباب جوا سلامتي هذا أسباب دي والآلات والولات دي للاستطاعة او هغه استطاعت نه دی بالمعنى الاول په معنا الاول سره په معنا الاول سره استطاعت دا چې فعل معي استطاعت سره يعني استطاعت سره سره فعل وي فإن اريد بالعجز عدم الاستطاعت اراده وکړي شي عجز سره عدم استطاعت بالمعنى الاول په معنا الاول سره چې هغه دا چې فعل معي وي استطاعت سره فلا نسلم استحالة التكليف العاجز فلا نسلم تسليم نكو استحالة تكليف عاجز يعني مكلف عاجز كده دا محال دا تسليم نكو وإن أريد بالمعنى الثاني كإرادة وغريش معنى ثاني سرا فلا نسلم لزومه من تسليم نكو لزوم دي ولي لجواز أن تحصل قبل الفعل لغير جائز كده أن تحصل حاصل شيء قبل الفعل يعني سلامة الأسباب دا فاعل دي تحصيل دا پاره چې جواز لغوی د جائز کېدلونه ان دا خبره تحصل قبل الفعل چې حاصل شي فعل نه مخکې سلامة الأسباب والآلات سلامت د اسباب او د بشري آلات وإذا تحصل حقيقة قدرت اگر چې حاصل نشي حقیقت د قدرت التي حق قدرت بها چې هغه سره فعل وي وقد يجاب تحقیق سره جواب ورکړی شوی دی چې بأن القدرت قدرت صالحة دا صالح دی جاده بار صالح دی للزدين زدين لپاره عند ابي حنيفه رحمه الله عليه امام سبحانه حتى فائده دا شي ان القدرت قدرت دا سه قدرت المصروفه دي چې متوجه کیږي الى الكفر كفر ته هي بعينها دغه بعينها چې کوم قدرت مصروف کیږي او متوجه کیږي کفر ته القدرة التي هغه قدرت دي تصرف الى الايمان چې هغه متوجه کیږي ایمان ته لا اختلاف دي کې څه اختلاف نشته دي یو قدرت چې مصروف یعنی متوجه چې کفر ته یعنی دغه قدرت متوجه کیږي ایمان ته هم دي کې اختلاف نه الا في التعلق مگر تعلق کې اختلاف دي وهو اختلاف في التعلق چې دي لا يوجب الاختلاف دا نه واجب کوي اختلاف في نفس القدرت په نفس قدرت کې منفل کافر پس کافر قادر دي على الايمان المكلف ایمان باندې المكلف به چې مکلف دي دغه ایمان الا انه صرف قدرته الى الكفر لیکن دې متوجه کړي دې قدرت خپل کفر ته قادر دې ایمان باندې مکلف هم دې ایمان سره لیکن دې خپل قدرت متوجه کفر ته کړي دې وزيع او ځای کړي دې به اختیار خپل اختیار سره صرف الى الايمان متوجه کول دغه قدرت ایمان ته چې دې خپل قدرت ایمان ته نه متوجه کوي بلکې کفر ته نو فاستحق الذم والعقاب فاستحق مستحق شو د ذم او د عقاب ولا يخفى ان في هذا الجواب تسليما للقدرة ولا يخفى بدنا شدا خبر ان في هذا الجواب فدغ جواب کی تسلیم لكون القدرة اذا القدرة قبل الفعل فعلنا مخکې چې قدرت فعلنا مخکې بوي ولی ان القدرة زګه چې قدرت على الايمان بإيمان باندې في حال الكفر په حالت د کفر کې تكون قبل الايمان دا ایمان مخکې لا محاله خامخ فإن أجيب كشر جواب ورکړی شو چې بأن المراد ان القدرة قدرت وإن صلحت للزيدين اگر چې دا صالح دي زدين د پاره لكن حالکن دا قدرت من حيث التعلق په ادوار د تعلق سره او تعلق د چا سره راشي په احد ما یو د دې دوړو لا تكون الا معه نه دا مگر فعل سره معي حتى انما يلزم مقارنه حال الفعل هي القدرة المتعلقة بالفعل حتى فائدہ دا شو چې انما یقینا هغه شی يلزم چې لازم کیږي مقارنه د قدرت الفعل فعل سره هي القدرة المتعلقة دا هغه قدرت چې متعلق دی فعل بالفعل فعل سره وما يلزم مقارنه حال الترك وما هغه شی يلزم چې لازم کیږي مقارنه د قدرت للترك ترک سره هي القدرة دا هغه قدرت چې متعلق دی به دي ترک سره ترک واما نفس القدرة او پادش نفس قدرت فقد تكون متقدمة كالقل دا نفس قدرت متقدمة متعلقة بالزدين او متعلق الزدين پوری قلنا هذا من جواب هذا قلنا من وايو چې هذا دا مما اشارنا دي چې لا يتصور فيه نزاع نه متصور کیږي فيه دي کې نزاع اصل بل هو لغو من الكلام بلکې دا جواب مقصود لغو دی او بفعلی دي کلام فجر اما بس تفکر او سوچ ولا يكلف العبد بما ليس في وسعه سواء كان ممتنعا في نفسه
كجمع الزدين أو ممكنا كخلق الجسم. وأما ما يقتنع بناء على أن الله تعالى علم خلافه وأراد خلافه كإيمان الكافر وطاعة العاصي، ولا نزاع في وقوع التكليف به لكونه مقدورا للمكلف بالنظر إلى نفسه. ثم عدم التكليف بما ليس في الوسع متفق عليه بقوله تعالى لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. والأمر في قوله تعالى أنبئوني بأسماء هؤلاء للتعجيز دون التكليف. وقوله تعالى حكاية ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. وليس المراد ليس المراد بالتحميل والتكليف بل إيصال ما لا يطاق من العوارض إليه. فإنهم نزاعوا في الجواز فمنعته المعتزلة بناء على القبح العقلي وجوزه العشري، لأنه لا يقبح من الله تعالى شيء. وقد يستدل بقوله تعالى لا يكلف الله نفسا إلا وسعها على النفي الجواز وتقريره أنه لو كان جائزا. ليس وصل رد عبد كناي وشيء عبد كناي الله تعالى هذا شيء عبد مكلف كي سهينا سواء كان ممتنعا في نفسه برابر خلق الجدال شيء سرج مكلف كذا ممتنع في نفسه كجمع الزدين كجمع الزدين أو ممكنا يا ممكن كخلق الجسم لك خلق الجسم. وأما ما خرج هذا شيء لا شادي سلم ولسيب كوستاني